څوک چې مور او پلار خفه کوي، څوک چې د مور او پلار نافرماني کوي، د چا په وجه چې د مور او پلار په سترګو کې اوښکې راسي، دا یاد ساته د ده خاتمه په کفر باندې وي. الله اکبر. الله دې مې وساتي. ای زما عزتمند ورونو مسلمانانو، د مور او پلار عزت کوئ، احترام یې کوئ، خدمت یې کوئ، هم به په دې دنیا کامیابئ او هم به په آخرت کې کامیابئ. که چیرې یو څوک د مور او پلار نافرماني کوي، مور او پلار ته پوچ ورد وایي، د مور او پلار سره جنگ جګړې کوي، مور او پلار خفه کوي او د ده په وجه د مور او پلار په سترګو کې اوښکې راسي، د ده په وجه مور او پلار وزاړي، دا یاد ساته دی به په دې دنیا هم ذلیلوي، په آخرت به هم ذلیلوي، او دا هم امکان شته چې دی به د ده خاتمه به په کفر باندې وي. که چیرې خاتمه په کفر باندې نشي، لیکن په آخرت کې به ډېر سخت عذاب ورته داسي. الله دې موږ تاسې ټول مسلمانان وساتي. نو ای زما عزتمند ورونو مسلمانان